دا د کینیډا یو عیسائی ساينټیست دی چې د په 1978 کې دا کوشش کولو چې توبه او نعوذ بالله ز په قرآن شریف کې غلطي رو باسمه قرآن شریف کې غلطي توبه د په دې وجه باندې راغسته چې د بیا مسلمانان قائل کول چې راشي دستا سو په قرآن کې خته مکه الله مکه توبه چې تاسو په قرآن کې غلطي ده او د کوشش دا او د موټیو دا او د مقصد دا د قرآن شریف کې غلطي راوخل مقصد د دا چې زبا د مسلمانان عیسائی طرف ته توبه راواړو ما خو چې کله د په ریسرچ باندې کې ناستو قرآن شریف سټډي د شروع ک په 1978 کې نو د مخله سراغل د څنګه ژوندۍ بدل شو او د چې کوم مشاهدات و د چې کوم ابزرویشنو بیا د باقاعده یو سټیټمنټ جاری کړو د قرآن شریف حواله سره د یو تقریر جاری کړو چې هغه تقریر له دنوم ورکړو د امیزنګ قرآن نو هغه کې د سویلو چې تاسو ور یقینا حیران بشئ یو ډیره ایمان افروز واقعه ده نو ویډیو خپل هم وګورئ او د ثواب پنیت باندې مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ کمنټ کې سبحان الله ماشاءالله ضرور لیکئ دا د کینیډا یو عیسائی ساينټیست 1977 کې دنوم ګیری میلر دی ګیری میلر په 1977 کې ویل چې توبه په قرآن شریف کې میسټیکس رو باسم غلطیان رو باسم چې باقاعده د په قرآن شریف باندې تحقیق شروع کو د چې په قرآن شریف باندې تحقیق شروع کول نو پهله د سورۃ النساء راوخو سورۃ النساء کې د چې کم دو آیاتونو ته متاثر شوی دی یو په سورۃ النساء کې یو سورۃ البقره کې چې دو آیاتونو نه د متاثر شوی دی او دغه دو آیاتونو د مسلمانۍ طرف ته راوستو سورۃ النساء کې آیات نمبر 82 د متاثر کو سورۃ النساء کې آیات نمبر 82 کې الله پاک فرمایلی دی دغه چې دا خلک په قرآن شریف باندې غور او فکر ولې نه کوي غیر مسلم یادولجی چې دا قرآن د الله پاک نه بغیر د بل چا کلام نه دی په قرآن شریف باندې و سټډیو کې دی په قرآن شریف باندې غور وکړي چې آیا دا قرآن شریف د الله پاک نه بغیر د بل چا کلام کې دی شي دا په سورۃ النساء کې آیات نمبر 82 کې الله پاک فرمایي جی مطلب یعنی که غیر مسلمه قرآن شریف باندې شک کوي د الله پاک پر آیات کې تشریح دغه رنګ ده که څوک په شک کوي غیر مسلمه په قرآن شریف باندې شک کوي نو دی په دې کې غلطي رو باسي لکه الله پاک دا غیر مسلمه چیلنج کړی دي په سورۃ النساء کې آیات نمبر 82 کې الله پاک دا غیر مسلمه چیلنج کړی دي بیا سورۃ البقره کې ګیری میلر چې سورۃ البقره کې آیات نمبر 23 باندې چې دروي کو آیات نمبر 23 کې د ګور الله پاک په دې کې فرمایلی دي چې چېرې تاسو د قرآن باندې شک کوئ دا کوم چې ما په خپل خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم باندې نازل کړی دی نو بیا راوړی یو داسې کلام چې هغه خلکو توخه چې پای کې میسټیک نه وي او هغه داسې د قرآن شریف غونتی او بل کلام تاسو راوړی یو خلکو له خو الله پاک لکه دا غیر مسلم عدالت هم چیلنج کړی دي چې چېرې تاسو په قرآن شریف باندې شک کوئ دا کوم قرآن چې ما په نبی باندې نازل کړی دی نو بیا راوړی داسې یو بل کتاب وښایي خلکو له نو دا دو آیاتونه چې کله د سټډي کړل نو دې نه پس د تحقیق شروع کو چې یاره واقعي چې داسې بل قرآن خو داسې بل کتاب خو په دې دنیا کې نشته لکه د بیا یو تقریر جاری کو د یو سپیچ جوړ کو چې هغې له د نوم ورکو د امیزنګ قرآن په دې امیزنګ قرآن کې د بیا ولیکل ګیری میلر ووی چې په دنیا کې داسې یو مصنف هم نشته مصنف څه له ویلی شي هغه کس چې څوک کتابونه لیکوالي نو هغه له مصنف ویل کېږي وایي په دنیا کې داسې یو مصنف هم نشته چې یو کتاب ولیکي او بیا هغه خلک چیلنج کړي چې راشئ دا کتاب ما لیکلی دی او په دې کې غلطیانې راوباسئ او واحد وایي الله پاک ته چې هغه خپل قرآن چې کوم په خوږ نبی باندې نازل کړی دی نو هغې کې ښه باقاعده لیکلي دي په مختلف آیاتو کې چې راشئ راوړئ داسې بل کتاب راوباسئ دې کې غلطیانې مختلف مقامات کې الله پاک فرمایلی دي جی خبر ګیری میلر مزید ویلی دي چې قرآن کې دا خبره هم حیران کوونکې ده چې کله قرآن شریف کې یو آیات نازل شوی دی او په هغې کې د مسلمانانو په شکست یا په صدمه باندې خبره شوې ده نو په هغې کې الله پاک مسلمانانو دپاره هغه صدمې حوالې سره یا جنگ کې شکست حوالې سره چې کوم آیات نازل شوی دی نو په هغې کې الله پاک مسلمانانو دپاره یو خوشخبري هم سناو کړې ده او چې کله مسلمانانو ته په جنگ کې شکست ملو شوی دی یا ولې څه تکلیف ورنج غم ملو شوی دی په هغې الله پاک یو آیات نازل کړی دی نو په هغه آیت کې الله پاک مسلمانانو ته ویلی دي چې لکه مطلب تاسو فکر مه کوئ او ولې خوشخبري سناو کړې ده او دویمه خبره دا کړې ده چې کله مسلمانانو جنگ ګټلی دی خوشحالي پرې راغلی ده نو الله پاک چې کوم آیات بیا نازل کړی د خوشحالۍ په موقع باندې یا د جنگ ګټلو په موقع باندې نو الله پاک مسلمانانو ته ویلي دي چې تاسو غرور او تکبر مه کوئ لکه نن سبا که تاسو ګورئ لکه دې کې زموږ دپاره هم عبرت دی نن سبا چې سره مال دولت راشي لکه خوشحالي ول الله پاک ورکړي نو کې کم غرور او تکبر راشي انسان خو ولړو ښکته غریب سړی خو ولړو دا سړي بچی نه ښکاري نو دې کې زموږ دپاره هم لکه دې دو آیاتونو چې کوم دی ګیری میلر مسلمان کو په 1977 کې د ریسرچ شروع کو 1978 پورې تقریبا یو کال د په قرآن شریف باندې ریسرچ کولې کتلې چې توبه چرته غلطي رو باسم دله غلطي ملو نه شو یو کال 1978 کې د مسلمان شو او 1978
1978 نه پس بقایا د څومره جون کړی دی هغه د په دعوت تبلیغ کې تیر کو هغه د بیا مسلمان شو دعوت تبلیغ باقاعده شروع کو او کله چې یو پوهه سړی د میدان تراشي یو ساينټیست وي یو ډاکټر وي یو انجینیر وي یو عالم وي نو هغه سره بیا ډیره پوهه وي هغه بیا یو غیر مسلم ډیر په صحیح طریقې سره کنوینس کول شي مسلمان کول شي جی نو دا یو ډیره زبردست واقعي ما تاسو سره هم شریک کوم د ویډیو کتلو زیاته مننه والسلام